د شپې تو کاله په عمر کې بم د بیمار ویني او زما خواته دا مسله راغلی و زه په خپل گوایم اکس د مسلې حل معلومو چې منګه سوکو مسله سده سده معلومات کول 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 مسله دا چې زما پلار زما په کشر ورور باندې مینده مطلب عاشق دی پی هغه بله مینه نه یم کوم چې عام پلار د بچو سره کې نه هغه بله مینه د بدکاری هغه پلار مینده بچا زوی یو سړی خو دا اورېدلی ما زه د خبر کوم کس ما سره ناسو خوا کې زما سره خوا کې ناسو او هغه دا خبر وکړه زما په مخ کې دی په هغه وي دی نو بس د هغه سره وایي دا بدکاریانې کوي جایداد او چې څه دي دا ټولې هر څه هغه ورکړي د بدکاری په مقابله کې دا خبر مې دی پوروسته چې دا بیماری دا انسان د داسې حده پورې رسوي چې هوش او حواس د څه شي هغه ورک شي دا خو اورېدلی شوي دي چې یو کس د مور سره زینه وکړه زیاتی وکړو دا خو اورېدلی شوي دي که نه ښایي یو سړي د چا سره زیاتی وکړو لور سره یې وکړو د مخکې ورځو کې راووتو د خورزو سره یې وکړه او داسې دا کی خو د دې زه ګوایم زه چې پلار مین دی په چا باندې په زوی باندې دا په لارو کې نینداري کول جنکو ته کېناسته الکانو ته کېناسته دا کار د چا دی دا د منافقانو دی نو په دې لارو کوڅو کې مه کېنئ رسول سم په لاره باندې تېرېدو صحابه کرام ناسو رسول سم ورته مه کېنئ ویا رسول الله ما لنا من مجالسنا بد یعنی موږ به لازم کېنو ځکه چې نور تنګ شو رسول سم چې کېنئ نو بیا د لارې حق ادا کوي د لارې حق څه دی نو ډېرې خبرې ذکر کړي یو دا چې د سترګو حفاظت به کوئ په لاره باندې جنۍ تېرېږي ته به نه ګوري په لارې یو ښایسته هلک تېرېږي ته مه ګوره نو زمون دې کې داسې ډېرې دي بازار کې ګرځي نه سترګې به ډوبې ډوبې تورې کړي کته به ځي بره به ځي انسان له کله کله زه خپل ځاني د خپلو وړو سره چې د بازار ته لاړ شم نو هلته په دې بازار کې داسې یو منټ له ځان ته سوچ کوم چې دا خلک به د باره کې څه بیا تسلي دی په دې ورکم ځای زه خوا کې راسره ښځه ده واړه دي نو خلک وایي زه د وړو له سودا اخلي ځان راته بد ښکاره شي چې دا خلک به اوس وایي دی څه کوي دلته ګرځي دی څه دپاره راغلی او دا ځوان شیر به یک یوازې په سوونو جنکو کې به دی کته ځي بره دا تورو دپاره کټ هم نه دی لیدلی څه زنم دې څنګه کولای کې تاسو چې سنې دې لري اتور دا مارکیټ دې لري کنه دې کوم دغه زمري لري کنه دې دا د دنیا شي دې ولې یاد دې شرمخان دې پرودوسرانو ته ګور او خد دې دلته مطمئن ناس دې دې جنکو به سي ګرځي پالکانو به سي ګرځي اولته خزه یوازې ناس ته لنه یره په کار چې زه څه کومه داسې ما سره هم کېدی شي دې سره یو خبره مله مخې ته راغله د لارو په لارو کې دا ناسته نو لارو کې دا ناسته خو یو دا ادب دی چې جنکو ته مه ګورئ الکانو ته مه ګورئ دویم دا ادب دی چې داسې کار مه کوئ چې سړی پې سخ کاري سپخ کاري زمونږ دا بعض بولي ګی لوی لوی سړی به یو بل ته باڼم شوي د اوچتول لګول به کوي لیدلي هم دي کېدې هم لیدلي دا چغې به جوړې شي یو به راوشي بل به وچل کړي بانټ به یې رواچي او هغه به دې به دا نور قومونه والا خلکو پورې خاندي چې دا پرزول کوي زلم ډېر شوی دی پرزولو ته دننه کمره کې پرزول کوي چې څه کوي خو اوس په لاره کې پرزول او بیا دا ګپ شریعت ګورې د دې ګپ اجازت نه ورکوي چې بای کې څه استعمالېږي بای کې لاس استعمالېږي ځکه چې دې د لاسه جنګ هم کېدی شي او شوی د دې یو بل پرځی را پرځی یو بل سره وران شي پرشتیا څنګه شروع کی نو دا یو ادب دی د لارې چې په لارې کې داسې کارونه مه کوئ چې د هغې د لاسه سړی پې سخ کاري سړی پې سپخ کاري
او دا ټول خبر ګورې زته اوس ته پدې کومه چې زما تاسو سره یو محبت دی ګورې او دا خبرې ساتي چې عالم د امت او د قوم او د معاشره د پاره دي سي لکه پلار چې د بچو د پاره نو پلار چې کړه د بچی نه خبرې پټي کې او نصیحتونه وته ونه کینه بچې سي شي هغه تباشي ختم شي زه به هر خبره تاسو ته کوم څه چې ما لیدلې دي هغه زه تاسو ته بیانوم او تاسو نه به هم تپوس کوم چې تاسو څه لیدلې دي چې موږ د دې بیماریانو حل پیدا کړو زمون په دې قوم کې څه څه مشکل لري چې پلانیت ته ووایه پلانیت ته پلانیت ښه اوس موږ ته سلور